له ای او بخون کې خدای تعالی په نامه درنوس د کونکو سلام په خیر راغلی از د کونکو تاسو خاص سي په خیر راغلی شوکرچه په خیر راغلی نو درس ته به هم چمتواله لړی لزوخ په لوازټ په لومخ کې لدی چې خپل نوای لوازټ په کو آی اس تاسو پیاد د منګپتیر لوازټ کې په سباندې خبرې وکړم منګپتیر لوازټ کې د القانونو په ایزو می دی باندي مخابره وکړم منګه ویل چې د القانونو په ګروب کې د ایزومیر حالت شتون لري او ایزومیر مه هم تعریف کوم ولی ایزومیر هغه حالت ته ویل کیږي چې دوه مرکبونه چې د هغوی مالیکولی فرمولیا او شان خود د هغوی ساختمانی فرمول سره توپیر لري د ته مسښولې ایزومیر ویل او هم دا رنګ داو یا دونه مه هم کړا چې هغه مرکبونه چې د ایزومیر په حالت کې د هغوی د کیمیاوي او فزیکی خواصو نظر یې ول بل سره د دې تر څنګه مونږه د درس په تشریح کې مثالونه هم کار کړو او هم دا رنګه تاسو ته د په مثالونو او په مرکبونو کې اوخه د چی څنګه ایزومیر دلته مايستر ازي دا زمونږ د تیر لپاره مهم ټکیو لکه څنګه چې د درس په فایل کې مايستا سو کورنې دند دی ولیدلې تاسو ټول خپل کورنې دند په سماتوګه سرتره سوالي آفرینز د کاون کو هم دا شن خپل کورانی دنده ته پام کړی هغه په سمه توګه سرت ورسوي تر څو چې کوم استونزہ اونالره کچری بیا هم تاسو ته په تیر لوست کې او یا هم کورانی دنده په برخه کې کوم استونزہ ماینسترازي نو کولای شي چې کله ټولګي تر اغل له ماسخه او پوښتې زمونږ ته ملاتړ لپاره د بیګم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نې تړی کې کاګي تر څوس موږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسي ولري او له هغه څخه برخه منشي اوس نو کچري تاسو کومه پښتنه نه لري لړ بشپړلو واسط په فایل کو پښتنه شته نو څنګه چې انکو چې پښتنه نشته راځو خپل نو ویلو واسط باندې خبرې کو زمنګ نو ویلو واسط ال قانونو فزیکی خواص چې ستو د کتاب په شلمه پاڼه کې ځای لري نو خپل کتابونو خلاص کې چې خپل درس فایل کو د ال قانونو <سؤال> فزیکی <سؤال> خواص <سؤال> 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 فيزیکی خواص تاسو په پېژنه تاسو په ووم ټولګي کې هغه خواص هغه ځنګړنه چې په fiziki ډول کې راځي هغه مو هر یو په جلاتوګه او پېژنه وسراځو همدغه فیزیکی خواص چې څوبر خړلري په الکانونو گروپ کې سیډو په ټوله کې مونږه د الکانونو په گروپ کې د هغوی ټول مرکبونه په نظر کې نیسو او د هغوی فیزیکی خواص په ټوله کې مونږه دا سیډو خځدکونکو د فیزیکی خواص او په درس کې لمړنۍ برخه چې مونږ تراغله هغه دا, دا چې د الکانونو په گروپ کې د مرکبونو په ماده حالت باندې غګیږي یعنی د هغې په درېګونو حالت باندې غګیږي په لومړني برخې کې مونږ سوېل دي چې ال قانونه کاول شي چې د خاصو شرایطو په درشل کې په درېګونو حالتو پیدا شي یعنی کول شي په جامید مایه او یا هم د غاز یا غاز په حالت کې د پیدا شي چې د دې ال قانونو گروپ کې لومراني سلور مرکبونه چې دی یعنی د میتان لمورکب نشرو تر بيوټان پوري دا د غاز په حالت کې پیدا کیږي او همدارنګه د هغه مرکب چې پینځه کاربن درلودونکې دی یعنی پینټان نشرو تر حغه مرکب چې ول اس کاربون درلودونکو دي یعنی 15 نتر ول اس پرې دا مرکبونه څه شي دي د مایع په حالت کې شتون لري او د دې تر څنګ هغه مرکبونه چې هغه د کاربون شمیر د ول اس څخه زیات وي هغه د جامید په حالت کې پیدا کیږي بل مهم موضوع چې دا هغه د ايشیدو او ویل کې دوټه کده د ايشیدو ټک د ال قانون په گروپ کې د هغه په مرکبونو کې د سشي پرې اړه لري د کاربون د شمیر پرې اړه لري یعنی څومره چې دغه مرکبونو کې کاربن شمیر زیاتېږي همومره د مرکبونو کې د اشیدو ټکه لوړېږي مثلا کچېره د دی میتان د اشیدو ټکه تاسو په نظر کې یونیسي دبا نسبت ایتان ته چې کا دوه کاربن درلودونکې ده تاسو شوي سشيوي دبا ټیټوي خود ایتان د اشیدو ټکه نسبت میتان ته لوړوي یعنی څومره چې کاربن تعداد په یو مرکب کې زیاتېږي هموغه نه د دې دی د اشیدو ټکه لوړېږي او د ډیټرز او کثافته هم باید همداشر مونږ پر نظر کیو نسو چې هم, هم دغه مرکبونو کې یعنې د alkan دو ګروپ مرکبونو کې کثافته هم د هیشې د ټکي په شان د کاربن د اتمونو پورې اړه لري یعنې کاربن اتمونه زیات شول کثافته ډیریږي کاربن اتمونه کم شول کثافته کمیږي نو مونږ غوايو پټوله کې چې د ايشې دوټکه او کثافات چې د فزیکي خواصو ل جمله یال ټولګي سخدید د شتشپوراړه لري د کاربون د شمیر پورې اړه لري بوله مهمه خبره چې دا هغه دوه سوزیدو خاصیت دی مونږ پوهي ګو چې ال قانون تمونګه څه نهفت هم ویل شو یعنی هغه زیاتره مرکبونه د دو دوی پوسی کې په نفت کې کی پیدا کیږي خام نفت کې کی پیدا کیږي نو دې 2 سوزې دو وړتیا لري د مو په مخکې لوستنو کې لوستي او چې د 2 سوزې دو وړتیا لري خو هم دغه چې کله سوزې دا کوم ډول رنگ ځانته غوړه کوي از د کوم کو تاسو چې په کورونو کې دغه غاز سوزوي یا دا دغه سخه پخپل پخلندزي کې ګټ اخلي ایا کله مو پام کړه د کرچ داسېږي دا, دا سړول دا دا رنگ غوړه کوي یعنی ټول مرکبونه د الکان گروپ کله چې سوځيږي په کوم رنګ په آبی رنګ سره یا هم د اوبو پرنګ سره د سوځيږي لکه څنګه چې تاسو په شکل کې هم ګوري د غاز چې کله د دې د بیسه خراوزی تاسو هغه ته تا ورواچوي تاسو په وګوري چې دا څه شي وي د د اوبو پرنګ سوځي او یا دا ون وړ د هغه ګاز چې تاسو په کور کې سوزوي د الکان نو ګروپ یانې لمړنۍ مرکب څه شته میتان دی یعنی دا غاز زنه چې تاسو په کور کې سوزوي د میتان مرکب <applause> دی بوله مهمه خبره یا ځنګړنه چې په دې الکانونو ګروپ کې دا هغه د دوی انحلالیت ته مونږ په هیغو چې مواد په زینو محللول کې دا څه شو انحلالیت لري خو په زینو محللولونو کې دا انحلالیت نه لري نو ал قانونا چې دی په هغه مرکبونو کې انحلالیت لري چې معمولا څه شي وي غوړوي مثلا بنزين بنزين کې الکانونو گروپ خه حل کیږي خو په ووکه کی نه حل کیږي د دې درسګه مونږ وایله شو کاربون تترا کلوراید کاربون تترا کلوراید هم یو مرکب دی چې د اشتراکی اړیکې په اساس مې سره غلای چې دا په مفصلاته غوږ مونږ پراتلون کې لوستونه کې ولولو خوص دمربطه سپوشي چې کاربون تترا کلوراید یو خمو حلل د الکانونو دو گروپ لپاره دی یعنی د الکانونو گروپ ټول مرکبونه په کاربون تترا کلوراید کې فزیکی نو ځکهونکو دا هم لنډه یادونه یا کتنه ده الکانونو fiziki خواص په حق لرو اوس نو کچې رتا سکوما پوښتنه او یا هم کومه سونه لری رتا ستاسو درس راټولو پوښتنه شته څه دي زيو پوښتنه لرم خاطر پوښتنه لری ستاسو پوښتنه شېده بنزين څه ډول ماده ده ځکهونکو ایستاسو ملګري پوښتنه کې چې اوستد کاربون تتراکلورایټ مو خو یو څه واضح کړ بنزين څه ډول ماده ده بنزین چې دا دا د غوڑ غوړ یو غوړه ماده ده معمولا دا چې په موټرونو کې یانه د نقلیه وسایاتو کې د نګټا خستل کیږي په هغه کې څو زیدې درڅنګ دا چې دا کچری تاسو پام کړی وی په رنگمالیا نکي یانه کلا چې تاسو کورونه رنگاوي په هغه کې هم دمدغه بنزين له تیل سره ګټه خستل کیږي یعنی بنزين پخپله یو ډول تیل دی یعنی دا بنزين مرکب تاسو کولای شئ چې پرنګونو کې د حقې نه ګټه وخلې د دې ترڅنګ بنزين مونږه معمولا په نقلې وسایتو کې کارو چې په هغې کې سوزي او د هغې دوه حرکت سبب کوي هم دا برا معلومات تاسو ته ووصل پاره باسي تاسو بنزين مرکب هم په مفصلت وګلئ نو زدا کوم کو رازم تاسو ته درس راټولوم مونږ خپل د نوروز په لوازت کې د القانونو په فزیکی خواصو خبرې وکړي دا چې القانون د کوم فزیکی خواس دورلودون کې دي د موهر یا پجلاتوګه تشریح کړ مونږ ویلې چې د الکان دو ګروب ټول مرکبونه کې دای شي په دريګونو حالاتو پیدا شي چې هغه له جملې څخه لومړني سلور مرکبونه مو ویلې چې د غاز په حالت کې د تینزم مرکب نشروط تر هغه مرکب چې ول اس کاربون دورلودون کوي د مایع په حالت کې او همدارنګه هغه مرکبونه چې د کاربون شمیره د ول اس څخه زیات وي د جامید په حالت کې شتون لري او د دې تر څنګ دا مها موهوله چې د دې مرکبونو د اشیدوټه او کثافت د دې د کاربون د شمیر پورې اړه لري څومره چې د کاربون شمیر زیاتیږي هموم را د دوی د کثافت او د اشیدوټه کې لوړ شي او بلې نقطه ته مو چې اشاره وکړه هغه دا و چې د الکانونو انحلالیت منګو ویل د الکان د ګروپ مرکبونه په اوبو کې نه حل کیږي خو په بنزين او کاربون تتراکلوریک کې په سماتوګه حل کیږي دا هغه مهمه ټکیوم چې موږ خپل د نوروز په لوست کې او له واسطه اوس نو کچې رتا سکه مې پښتنانه لاري لاړ بشو کورانې دند په لور استا س کورانې د یو پښتنه د خوستا ټول درس په برکی لریم پښتنه په دې ډول د چې د الخان نو فزیکی خواص واضح کړي د الکانونو فزیکی خواص واضح کړي چې کې خاص مخ ټول په دې لپاره چې اول ولست تاسو کوله شي د لوستي او ځل بیا د لزان سره ولولي او د هغې لنډه یا د هغې هغه مفهوم چې تاسو تریاخسته حق په خپل کتابچو کې اوراسوي او هم دا رنګ خپل کورنۍ د دین لزانون سره راوړي را چې بلورز دې تاسو ته چک نو ز دا کون کو زمنګ د نن ورځ لپاره د لوست هم دلته پايته راسي ده تربيعه د کیمیا نوې لوسته پورې ټول په لوی سختن تاسو پارم تبل تاس د پیلوړاندی لنډه د مخلو